أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. صدق الله العظيم. سورة الرعد مدنية وهي 43 آية. سورة رعد مدنی سورت تے مدینہ منورہ کے نازل شوی دی. 43 آیاتون دی و 6 رکوعات او 6 رکوگانی دی. الف لام را حروف مقطعات تھی. معنی اللہ امت لدے معنی نرقول شوی او امت لدے تحقیق پکارم نرے. رمبنی آیات کے الف لام میم را. رمبنی آیات کے دا قرآن پاک حقانیت بیان شوی دے کہ دا کلام الہی دے او حق دے. ورسرا دا پیغمبر علیہ السلام احادیث دام حق دی. والذي أنزل إليك من ربك او اغا سوچ نازل شوی دی تا تستا دا رب دا طرفنا اغا حق دی. قرآن حق دی او دا قرآن نا غیر چی تا تس نازل شوی دی اغا حق دی. اغا دا قرآن نا غیر چی سدین اغیت حدیث ہوئی. دا پیغمبر علیہ السلام خبری دا زان خبری نوی دا اللہ دا طرفا نازل شوی دی. پیغمبر علیہ السلام دا زان خبر نکی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. اللہ فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام دا خپل خواہش و غرض خبر نکی بلکہ وحی و تکیگی. دا قرآن علاوہ نور احکام دا ہم منزل من اللہ دا اللہ دا طرف نازل شوی. دا قرآن الفاظ او معنات والا دا اللہ دا طرف نازل شوی دی. دا قرآن تلاوت کیگی پمانزکی او دا حدیث مبارک معنی او مضمون دا پیغمبر علیہ السلام فضل مبارک کے راغلل الفاظ والا پیغمبر علیہ السلام پل فرمائے لیری. و پمانزے کے حدیث نت تلاوت کی گی لستی نشی اور قرآن پکی تلاوت کی گی. دقیق فرق شد. نمانا آیات دا شلا کہ دا قرآن
او کم احکام چې د دین علاوت تا ته نازلیږي دا ټول حق دي، پدې کې هیڅ شک شبه نشته. او اکثر خلک سوچ فکر نه کوي، ایمان نه راوړي. الف لام میم را، اللہ عالم دے پمانا دے حروف و پمراد خل. تلک آیات الکتاب، دا آیات ندی دیولوی کتاب. تلک آیات الکتاب، دا چکم تاسو لولے تاسو اورے، دا آیات ندی دیولوی کتاب دا قرآن. والذی انزل الیک من ربک، او اغسو چه نازلی گی تاتا من ربک استاد رب دا طرفنا، الحق دا حق دی، دا قرآن محق دی، دا قرآن نا علاوہ چکم احادیث دی نو دا ام حق دی. ولكن اکثر الناس لا يؤمنون، لیکن اکثر خلق ایمان نروڑی. اللہ الذي رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ غزات تے رفع السماوات والارض، یہ پورتا کری دے اسمانونا. رفع السماوات، اسمانونے پورتا کری دے بغیر عمد، بغیر دستنونا، ترونها چتاسینے. دے اسمان تا تاسو گورے اور تاسوینے، نو دے اسمان تا چتستن ندا لگے دلے، یا تبرجے ورطا لگے دلے ندا. یو عظیم الشان اوچت گنبد غنرے، یو قبرہ، یو مضبوط چھت تے خورتا گورے، چرتا سپن نشتا، برجے نشتا، گاڈر نشتا. نو دا اللہ دا قدرت پستنو باندے والا رہے ستن نخدار. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ، اللہ کنکر دے اسمان چراو نغرزی کی پزمک باندے الا بِإِذْنِهِ، مگر دا اللہ پا حکم بقیامت کرا غرزی کی اس نرا غرزی. نو پظاہر اسمان تستلی نشتا. روی عن ابن عباس ومجاہد والحسن وقتادہ وغیر واحد انہم قالوا، عبداللہ ابن عباس، مجاہد، حسن، قتادہ اور دا سنور بزرگان رضی اللہ تعالی عنہم بھی فرمائی، قالوا لها عمد ولكن لا نرى، دے اسمان تستنشتا منگے نبی نے. دا اللہ دا قدرت دا سستنی چی پا نظر نرا دی غوط ولالی دی او اسمانی کن کری دی، دا اللہ پا قدرت ولالی. نو بیستنو اسمان چاود رولی دی اللہ. نو پدغ اللہ ایمان ولی نروڑی. ثم استوى على العرش، بے استوا کرے پا عرش باندے، استوا على العرش. برابر والے کرے پا عرش باندے. عرش تخت ویلی کی گی، تخت سلطنت.
نو پدے تخت باندے اللہ پاک قابض دے، قدرت دے پہ. عرش تخت سلطنت سر مشابہ دے، پدے اللہ پاک جلوہ فرما دے کہ سنگے دا شان سر مناسب دا. اس دی کیفیت معلوم نہ دے. استواء علی العرش حق دا، ایمان پہ واجب دے، انکار تے نہ کفر دے، کیفیت نہ معلوم دے، اور سوال تے نہ بدعت دے. تپوس بنے کہ تیرا پارچ سنگا برابر والے کرے دے اور کم طریقہ خدا سوال تے نہ بدعت دے. اللہ تا معلوم ہے سنگا چے دا شان سر مناسب دا اقصلے کری، تو ایمان پہ واجب دے اور انکار تے نہ کفر دے، اور کیفیت معلوم نہ دے نہ معلوم دے، سوال تے نہ بدعت دے. تو تمرا عقیدت پہ ساتل کافی دی کہ استوا چی دا اللہ دا شان سر سنگا مناسب دا بس قصدا. پا تخت باندی یو بادشاہ چی ناس دی، تو دا صرف ناس تا دا مراد نہ دا، بلکہ دا دی تخت سر دا طول ملک واجی اور واج اختیار کے دا دے بادشاہ سروی یو دے کم دا دے اجازت نہ بغیر کار نہ کی گی. دغه ته دا تخت قبضوي، تش په تخت ناسته نه ده. استواء علی العرش په تمام کائنات باندې د الله قبضه او قدرت ته د الله د حکم نه بغیر یو پاڼه خوځېدی نشي. ثم استوى علی العرش، بیا برابر والے کړي په عرش باندې څنګه چې د شان سره مناسب ده. وسخر الشمس والقمر، اللہ پاک تابع کری پکار کے لگولی دی الشمس والقمر، نور اوسپو میں کل یجری لأجل مسمى، ہر یو جاری دی روان دی لأجل مسمى. نور خپل دورہ پا یو کال کی پورا کئی، یو کال کے نور خپل دورہ پورا کئی. 365 روزے اور شپږ گھنٹے پدے کے دنور یو چکر پورا کی گی، اور اس کو میں پیو میاش کے خپل دورہ پورا کئی. 28 یا 29 روزوں کے 10 کو میں دورہ پورا شی اور یو شپپٹ شی. یا قمر اللہ پکار کے لگے ہوئے نور اس کو میں کل یجری لأجل مسمى، ہر یو جاری دے دا نور اس کو میں جاری دے لأجل مسمى، میٹے مقرر پورے، مقرر وقت پورے لگیا دی. مطلب دا کہ نور اس کو میں دا سے چلی گی کہ قیامت پورے با روان یہ دا چکر مختلف پورا کئی. دا قیامت دروازے پورے نور اس کو میں با لگیا دی. نور اس کو میں دوالا دا انسان پا خدمت کے لگیا دی. زرگون کال اشو طرفتار کے کمی بیشے نراجی ستڑکی گی نا تخفل مقرر وقت نہ خلاف کار نہ کے. اور دا مطلب ان کی ریشی کہ دا عالم دنیا دا پارا کہ آخری وقت قیامت متعین لے دا طول نور اس کو میں آگے پورے با چکر لگئی، آخری حد بس قیامت لے. دا نظام بدیا ختم. دا مطلب ان کی ریشی کہ اللہ پاک دا ہر سیارے دا پارا خاص رفتار، خاص مدار، خاص لار مقرر کرے گا.
ہمیشہ پاک خپل مدار پا مقرر رفتار باندې روان. زرګونه کاله وشو نور اوس قومې روان دي چې ته تیل ګریس وغیرہ نه غواړي چې ته ماتېږي نه. انسان هم سجونه جوړوي څه مودې پورې وچلېږي آخر بیا ختم شي مات شي کباړي شي. اللہ پاک دا نظام جوړ کړی دی یدبر الامر تدبیر کوي د هر یو کار. انسان هم تدبیرونه کوي فخر پہ کوي کدی انسان سترګې وغړولې د الله تدبیر ته وکتل چې الله څومره ښکلي ښکلي څیزونه جوړ کړي دا انسان هغه څیزونه نشي جوړولی. انسان چې څه جوړوي چې الله څه جوړ کړي دی هغې له ترتیب ورکړي چې نوی شی جوړوي نو د الله پیدا کړی شوي څیزونه راوالی یو بل سره یو ځای کې خپل ترتیب ورکړي ما ایجاد نو الله چې کوم ایجاد کړی دی د هغې په شان کې دا مخلوق نشي کولی. یدبر الامر تدبیر کئی دا کارونو یفصل الآیات تفصیل سر بیانی آیاتنا ظاہری نشانات لعلکم بلقاء ربکم توقنون شاید کہ تاسو دخل رب ملاقات بانے یقینو کے آخر خدا سر بمقامت کی گی. وهو الذی مد الارض او دا اللہ غزات کے جسمکے ویڑا کرے دا مد الارض جسمکے ویڑا کرے دا وجعل فیہا رواسی و انہارا اللہ کے خودلی دی جوڑ کری دی پا جسمکے کے رواسی دران دران بوجی نغرنا و انہارا او نہرون پاک جاری کری دی. اللہ پاک ازمکہ پیدا کرے ویڑا کرلا اوارا تختے تے جوڑا کرلا تول ازمکہ غنڈا منڈلا گول دا و دا دے دا جسم دومرا غطی چی پا دے ازمکہ کم انسان ولاری نا غط اڑو دا گول خکاری نا اوار میدان و تخکاری تخت ور تخکاری و دا انسان دا ظاہری سترگو پا اعتبار باندے دا ازمکہ ویڑا دا خورا غنڈا نخکاری. وهو الذی مد الارض او دا اللہ غزات تے چی ویڑا کرے دا ازمکہ وجعل فیہا رواسیا پیدا کری دی پدے کے غرنا و انہارا او نہرنا غرنے پیدا کری دی بے شمیر پیدے پکیری غور پہ اوورے گی آگے دا پاس پرتوی کالو سر پہ اوبا دا چم پا شکل کی پرتیلی او بیا دا غوروی لکی گی اور لگے لگے اوبا تیرا روانے وی غیر چاپیر علاقے پہ رسی گی. ومن کل ثمرات او دا ہر قسم میں وجاتنا اللہ پیدا کول کری دی اللہ میوے پیدا کری دی. جعل فیہا زوجین اثنین پیدا کری دی پدی کے جوڑے جوڑے دوا دوا وڑے لوئے وگے پکا سپینے تورے گرمے یخے ہر قسم میوے ہر قسم پکی اذا چا کم قسم میوے خوخی اور پکیوی. زوجین اثنین نر و مادم پکشتا مذکر و مؤنث پدے نباتات کشتا. یغش اللیل النہارا اللہ پتی روز لرا پشپے باندے اور شپا پتی پر روز باندے. ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون بے شک پدے کے نخد قدرت دا اللہ دی لقوم ارے قوم دا پارا یتفکرون چا سوچو فکر کئی.
وفي الارض قطع متجاورات فدی ازمکہ کے قطعی دی دی ازمکہ حسی دی متجاورات یو بل سر نزدی نزدی دی دو پٹی دی یو بل سر نزدی نزدی دی یو پٹی پیداوار یو شانتی دی دا بل شانتی دی وجنات من اعناب او باغون دی اللہ باغون پیدا کری دی من اعناب دا انگرو وزرع او پٹی دی ونخیل او قجری دی سنوان دا بڑ پشکل کے گانے دا یوی تنین وغیر سنوان او جدا جدا سا قجری دا سی چی یو قجر جدا جدا وی او صدا سی چی دا یو بڑنا گانے قجری روزی یسقا بماء واحد او بخوری کی گی دا یو ابونا پا یو ابو باندے او بخور کی گی سیراب کی گی پا یو ابو یو ازمکہ دا یو انور دے یو سپو میدا یو ہوا دا یو ابدی دیان دا دے سر جدا جدا فصلی مدی ونفضل بعضها على بعض في الأكل من زیاتو بعض لرا دا بعضنا پا میوو کے بعض ازمکا بعض پٹے بعض ونا یو شان میوو کئی بعض بل شان کئی کم بعض کم بعض زیادہ ان فی ذالک لآیات لقوم یعقلون بے شک پدے کے نخد قدرت دا اللہ لی لقوم یعقلون اگر قوم دا پارچ دا عقل نکار اخلی دا اچت اسمان ذکر مخیو شو و پسی اخفت ازمکا ذکر شو اسمان سرنور سپو میں بیان شو تیو رفتار روان دی داری و جدا جدا کار نور تیز دے گرم دے رنا تیز دا سپو میں رنا کم دا یخرا دے آیات کے و پسی ازمکے مختلف احوال چرت پیغرون والا داغی ذکر دی چرت دریابو ندی میوے پیدا کی گی داغی شکل صورت بیو شانتی خود مذر بل شانتی وڑی لوی میوے پکیری نرمادہ پکیرا اللہ متضاد چیزون در تخی کل رناشی کل تیارشی رسشی شپشی یوز مکا پیداوار جدا جدا فدے کائنات کے دا مختلف چیزیں دقا شانتے یو واحد دا اسمان دا طرف نا پیغمبر علیہ السلام ترالا ابو جہل وور رہست جو نشو ابو بکر صدیق وور بلا دا جنتیان سردار کے جو دا اللہ قدرت دے ابو جہل چرینو دا زنگل دا کرکنم بدتر دے ایسن لیران تے جو ابو بکر صدیق دا جنتیان سردار دا یوی وحی اثر دے وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ فعجب خبر اورید الغوانی ودا دین دیر عجیب خبر بس سوی اذا کافران وی من اللہ پیدا کو کچھ مڑشنو بیام دوبارہ نشی پیدا کولی نو یو بندہ چی پا یو واری یو شی جوڑ چو دوبارہ تے بیا جوڑ کا بیا وتا آسانی ودا خلق دیتم نگوی دا کافر کہ انسان یوزل سشی جوڑ کن دوبارہ پیدا کن بے جوڑن اغت نور مسانی نو اللہ دا پار خدا مثالا مناسب نرے اللہ کو اول و آخر تمام چیزوں یو شانتی ار وقت کل پیدا کی دوبارہ اللہ قادر دے ادامڑا انسانان بیا یو دے
اول وار سے پیدا کی اور د یو انسان په بدن کې د دنیا مختلف ذرات را جمع کیږي. دا خوراکونه چې کې پته نه لګي دا غنم دا اوړه چې ته خورې دا د کم کم وطنونو نه راغلي دا کمه کټوۍ چې پخېږي په دې کې دا سبزیانې دي دا د کمو کمو علاقو نه راغلي دي. دا څاروي چې دا غوښه ته خورې دا د کم کم ځای نه راغلي دي. دا دارو درمل چې د مختلف وطنونو خورې د یورپ او د ایشیا د عرب او د عجمو د یو ملک او د بل ملک داروګان راغلي د ستا د ګېډې ته رسي دا مختلف ذرات راجمع شي په یو بدن کې او بیا د هغې نه نطفه جوړه شو د دې نطفې نه نوی انسان جوړ شو. دا نوی انسان د دنیا د مختلف ذراتو نه راجمع نه شو الله راجمع جوړې کړ. نو چې دا انسان مړ شي خورېري شي دا ذرې بیا خورې ورې شي په کائنات کې ولې بیا به الله راټولوي نه راټولولی نه شي ولې نه. وان تعجب کچرې ته د تعجب خبره غواړې فعجب قولهم نو ډېر عجیبه ده وینا د دې کافرو. اذا كنا ترابا کافر وی آیا په کوم وخت کې چې موږ خورې شو انا لفی خلق جدید آیا موږ به بیا په نوې پیدایش کې پیدا کېږو چې مړه شو خورې شو نو بیا به نوې پیدایش شو. اولئک الذین کفروا بربهم دا هغه خلک دي چې کفر یې کړی دی په خپل رب د خپل رب د قدرت نه انکار کوي. واولئک الاغلال فی اعناقهم او دا خلک چې دي نو کړی به د دوی په ګردنونو کې. واولئک اصحاب النار او دا کسان د دوزخ ملګري دي هم فیها خالدون دی به همیشه په دوزخ کې وي. بعض بعد الموت له انکار کوي د الله د عظیم قدرت نه منکر دی نو تاسې باغیانو لپاره سري په دې ګردن کې سیاست کې به ورته کړی اچولي وي لاسونو خپو کې به اټکلی ته کړی اچولي وي او ابدي جیل خانې جهنم ته به الله بوځي. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة حق قبلینا او دا خیر خیگڑ پزیبان عذاب مخی غواری لا ولا عذاب کل بی عذاب کم زیبی یعنی دا بی یقین نشتا چه عذاب شتا ویزا اللہ استخلاص رہا. ویستعجلونک بالسیئت فتلوار باندې بدی غواړي قبل الحسنة مخکد خیگڑنا وقد خلت من قبلهم المثلات فتحقیق سره تیر شوی دی د دوی نه مخکې عذابنا. مثلات مثلتن جمرا دا مثلتن جمرا دا سے عذاب کہ پاغے بندر رسواشی او خلق تنا عبرت واخلی. مسولات دا مسولتن جمع دا سے صدا کہ انسان دا ارچا مخ کے پہ رسواشی نور خلق تے عبرت واخلی. ان ربك لذو مغفرة وان ربك بشك استا پروردگار لذو مغفرة خاوند بخشش لے معافی والا للناس خلقتا على ظلم سرد ظلم ددی لا خلق ظالمان جو بیام اللہ بخی. وان ربك لشديد العقاب او بشک استعرب دیر سخت عذاب والا لے دیر قومونو باندې عذاب اللہ راوستلی فتاسو عذاب راوستل اللہ تا مشکل نوی اللہ پاک دیر صبر والے.
علی ظلمہم سرد ظلم دے خلق اللہ مغفرت والا دے ان ربک لذو مغفرت بے شک استا پروردگار خاوند بخشش دی معافی کون کرے للناس خلقتا علی ظلمہم سرد ظلم دے خلق ظالمان دی ظلم کئی اور بیان اللہ پاک و تصبر کئی فوراً ملی سی کل دا توبے توفیق ورکی معافی کی اور کل دا سے گرفت کی چبیات اخلاصی کی وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ اور بے شک استا رب سخت عذاب ورکول والا دے وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا وائی اغا خلق چی کفر کرے لولا انزل علیہ آیت من ربہ ولن نازلی گلے پیغمبر علیہ السلام بانے یو نشانی من ربہ دد رب دا طرفنا سنگا چی منگت نغوارو ہمیں موجود ہے چی منگوارو اغا ولی مرانی پیغمبر علیہ السلام تفیر موجود راگلی دیوئی چی منگ سغوارو اغرا دارا مکیر اغرون خورات رسولو ضرورتا یا دا مکیر اغرون بالکل اوار کا میدان تے جو کرا دے دے کہ نیرون سندون را پرا والا باغ و بہار را تا جو کرا 10 روزہ رو کور جوڑ کا تپا کی اسے گا آسمان تا پوڑے ہو لگا تبم خیجی منگ بم خیجی دا قسم موجودیت انما انت منذرن بے شک تخیر او رون کی کفار ہوتا ولکل قوم ہاد اور دا ہر یو قوم دا پار یو لار خودن کے اللہ را لے گلے رے ہر قوم دا پار اللہ ہدایت کون کرا لے گلے رے یا خو براہ راست پیغمبر راغلی اور کہ پیغمبر نہیں نو داغ شاگردان کہ ورو سی گدام پیغمبر رسول سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار صدق الله العظيم سورة الرعد 11 سپارہ 8 نمبر آیات اللہ یعلم ما تحمل کل انثى اللہ پاک تا علم دے کہ ہر یو مؤنث کاغد انسانانو نوی او کد نور حیواناتو نوی دا دے مؤنث پگیڑ باندے حمل سشے دے مذکر دے کہ مؤنث دے خشتہ دے کہ بدرنگ دے نیک دے کہ بد دے یا پدے رحم کے کم کمی زیادتی کی گی نو دے علم اللہ ترے یو بچے پیدا کی گی 2 پیدا کی گی 100 بئی زر پیدا کی گی کہ پس پیدا کی گی
شقی دے کہ سعید دے نو دا علم اللہ تا دے. دا الک او دا جینے مخ کے پتہ نہ لگے دلا کہ الک پیدا کی گئے کہ جینے ایکس رے ایجاد شلا پاغے باندم دا الک او دا جینے پتہ نہ لگے دلا. لیکن چی دا بچے پکم بوجگے کے پروت وی آگے کے دا بچی نا گیر چاپیر اوبوی نو دا ایکس رے شعاگان آگے کے نتللی نہ معلومی دلا. اس الٹراساؤنڈ بانے معلومی گے الکو جینے او کہ الٹراساؤنڈ ویو کدا دینا جدید نور آلات را پیداش نو دا خو نشی معلومولے چی دا کم بچے پیدا کی گی نو دا با نیک بختی که دا با بدبختی دا با مسلمان وی که کافر وی دا خو نشی معلومولے. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ اللہ تا علم دے چی پدے رحم کے کافر دے و که مومن دے شقی دے که سعید دے. نور دا یو دا دو دا پتہ اس لگی الک او جینے پتہ لگی. نو اللہ پاک مخصوص صفتنا لری اگر صفتنا پا مخلوق کی نشترے. اللہ عالم الغیب دا تمام کائنات دا ذرے ذرے نواقف اللہ دا ہر ذرے بدلیدن کے حالات داغین خبردار اللہ. وما تغیظ الارحام دا تغیظو پمانا دا اچیدلو دے دا کمیدلو دا اچیدلو اور دا دے مقابل تزداد زیادہ دل نو دے دے کہ مانا کمیدل مطلب دا چے رحم مادر کے دا مور پر رحم کے کمی زیادی چی راضی دا غی علم اللہ سر دے. سونا ورز پس و پیدا کی گی سمر وقت پس لگ وقت اخلی دیر اخلی کم از کم شپگ میاشتے پس معشوم پیدا کی گی. اور چھ زیادتی کی وقت لس میاشتے یو لس میاشتے سور لس میاشتے دو کالا پورے پیدا کی گی. کلا کلا دو کالا پس معشوم پیدا شی اور دا سے شوی دی چھ سلور کالا پس معشوم پیدا شی. یو دیر لوی عالم دے ضحاک نمی دے وی دے سلور کالا پس پیدا شو چھ پیدا شو مخامخ غاخون شو غاخون اخکاری دل نو خلقوی چھ ضحاک دیکھو دیر خندیدن کے دے غاخون اخکاری سلور کالا پسم پیدا کی گی. اور وہ کالو پورے روایات راغلی چی وہ کالا پس معشوم پیدا شوے. عام طور باندې یو پیدا کیگی کل کل دو پیدا شی نو دا یو او دا دوا دا خو عام خلق وینی چی فلانی دے کہ دو معشومان شوی دی خدرے معشومانم پہ یوزل پیدا شوی دی پینزا معشومانم شوی دی. اخبار کے راغلو اسپتال کے پیوزل پینزا معشومان پیدا شوی اخبار کی تصویر امراغی. دا کراچے یو اسپتال کے وہ معشومان پیدا شوی اخبار کی تصویر راغلو یو زا مورتا پغیق کے پروتو دری یو خواہ پراتو دری بل خواہ پراتو باقاعدہ تصویر اخبار کے راغلی. نو دا کمی زیادتی اللہ تا معلوم نے سو پیدا کی وقت کمی گی زیادتی گی. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ
دا اللہ پنیز باندې دا هر یو چیز یو خاص اندازہ او پیمانه مقرر دا دا هغه خاص پیمانه نه کمیږي او نه زیاتیږي. نو دا معشوم تمام حالات پا دغه اندازہ کے داخل دی. ہر یو چیز دا اللہ پنیز بانے متعین دے. حمل با سمر مدا وی سمر وقت پس با پیدا کی گی. دنیا کے با سمر وقت رہی آخرت تا بکل جی. رزق بے سمر رہی. نو دا علم اللہ سر رہی بلچہ سر دا علم نشتا. اللہ یعلم ما تحمل کل انثى اللہ تا علم دے ما تحملو جس شی بار کئی کل انثى ہر یو مادہ ہر یو زنانا وما تغیض الارحام او اغسچ کمی رحمنا وما تزداد او سچ زیادی دا رحمنا رحم کی کم شی زیادی کی کمی کی دا علم اللہ سرا. وکل شیء عنده بمقدار او ہر یو شی دا اللہ پا نزبان دے پا یو خاص انداز و پیمانہ دے. عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال عالم الغیب اللہ خبردار دے پپٹو باندے و شہادت و پخکارو اللہ کا ہر یو چیز معلوم دے. خدا مخلوق دا ذہن مطابق خکارا خو خکارا دی دا پٹ نہ معلومی گی تو اللہ مخ کے پٹ یاد کرل. عالم الغیب اللہ تا دا پٹ چیز نہ معلوم دی دا انسان دا ذہن مطابق پٹ دی اول اللہ تعالی معلوم دی اور کارا کو تا معلوم دی اللہ تا معلوم دی. الکبیر المتعال اللہ لوے دے الکبیر لوے دے المتعال دا ٹولو نہ برتر او اچت دے. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به برابر دی لتا سنا من اغسوک اسر القول چے پٹا خبر کئی ومن جہر به او اغسوک چے خکارا خبر کئی. دا دوارا اللہ تا برابر خکارا دی کسوک پٹا خبر کئی نو اللہ تا خکارا کخکارا خبر کئی نو اللہ تا خکارا. دا بدر جنگ تا چلا مکہ مکرمے کافران راتلل نو پاگے کے دا پیغمبر علیہ السلام ترو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرہ غلیو اور دا بدر پا میدان کے غم گرفتار شو. صحابہ کرام نیولو لا سنے والا تڑلیو پیغمبر علیہ السلام تے پیش کو. بیا دا بدر دا قیدیانو نا پیغمبر علیہ السلام جرمانہ غشتلا فدیہ دا یو قیدی نوے فدیہ غشتلا. نو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا پیغمبر علیہ السلامی چی تبم فدیہ ورکی او تازان سر رویرون روستی داوی فدیہ بمتا ورکی. نو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاوی چی ما سر کو پیسی نشتا او چی دا تمرا دیر جرمانت تمانا اخلے نو بیا بازو سوال کو ما خلکو تب اللہ نیسم یعنی ما سر سنشتا. نو پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائل ویتا چی دا کور راتلے دا شپے پا تور تیارکی پا کوٹا کی دننا دا فضل مور لا غسرزر ورکول. فضل دا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا زوینم دے وی دا فضل مور لا چی تا غسرزر ورکول چی کزران لنداو پا دے ما شمانو لگے اسو شو کہتا ما سر پیسی نشتا. حیران پاتشو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا دے خبرنا یو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو دا کور والا خبرو بلتے حصو کم خبرنو وہ اللہ کو حاضر دے
نو یشپی پا طور تیارے کی پا تنہائے کی چی کم خبرہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپلی بی بی تا کولا اللہ اوریدلی دا او پیغمبر علیہ السلام تے پا وحی ویلا چی دسر کور کے سر درشتا اسی ہوئی کہ ما سر سنشتا نو دا پتا خبر چی کولا اللہ تا معلوم دا سواء منکم من اسر القول برابر دی لتا سنا منکم لتا سنا من اغسوک اسر القولا چی پتا خبر کئی ومن جہر به اغسوک چی کارا خبر کئی نو دوارا اللہ تا برابر ومن هو مستخف باللیل اغسوک چی پتی دن کی دے پشپکی اغم اللہ تا معلوم وصارب بالنہار اغسوک چی کارا کی دن کی دے پروازو کی دروازے پرانا کے اوڑی روڑی لارا کسا کے بازار کے اجرا کے بیٹک کے اوڑی روڑی اغم اللہ تخکارا وصوک کے مستخفم باللیل دشپے پٹی دن کے اغم اللہ تخکارا لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ لہو دے اللہ پاک دا پارا معقبات پر لپسی راتلن کے پیرا لگون کے فرشتی دی اللہ مقرر کری دی ہر انسان سرا چوکیدار فرشتی دی من بین یدیہ ومن خلفہ دا دے بندن مخکن دی و دا دے بندن رستم دی یحفظونہ من امر اللہ حفاظت کی دا دے بندہ بے امر اللہ پا حکم دا اللہ من امر اللہ پا مانا دا بے امر اللہ دے اللہ پاک دا پارا فرشتی دی یا لہو کی دا ہو زمیر بندہ تراجے دی بندہ دا پارا دا اللہ دا طرف نا مقرر فرشتی دی معقبات پر لپسی راتلن کی دی من بین یدیہ دی بندہ نمک کی دی ومن خلفہ او دا دی بندہ نورست دی اللہ پاک حفاظت دا پارا فرشتے مقرر کری دی معقبات جمع دا معقبتن دا اگر جماعت تاوی چیو جماعت پس دویم جماعت رازی اگر ڈلا چیو پسے بلا ڈل رازی برلا پسے نو دا انسان نمخ کے رستو دا اللہ مقرر فرشتی دی کہ اگر دے انسان حفاظت کئی کہ یو بندہ پٹا خبر کئی او کخکارے کئی دشپی پٹی دن کی دی کہ دروازہ خکارہ کی دن کی دی نو مقرر فرشتی دی بندہ سر مخ کے ورست راضی ڈیوٹی بدلی گی را بدلی گی او دا فرشتی چی ڈیوٹی بدلی گی نو دا سحر پمانزے کی ڈیوٹی بدلی گی او دا مازیگر پمانزے کی دشپی چکم فرشتی ڈیوٹیو کی نو دا سحر مانزے کی اگوی چوٹی شی او دروازے چی لچا ڈیوٹیو ناغا سحر مانزے کی راشی نو دا دوارا ڈیوٹی والا فرشتے شفتو نا بدلی گی را بدلی گی سحر مانزے کی یوزے شی بیا دروازے چی چا ڈیو کڑی دا ڈیوٹی والا مازیگر کے رسخت شی او شپے والا راشی مازیگر کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ ہر انسان سر حفاظت والا فرشتے مقرر دی حفاظت کئی کہ پدے بندہ دیوال رو نغرزی گی چتا دے کند کی او غار کی او نغرزی گی چتا زناور یا انسان و تا تکلیف او نرسی نو فرشتے مقرر دی البتہ چکم حکم اللہ کری دی چی دے بندہ تا دا تکلیف او رسی گی اگر وقت دا فرشتے خالی پری دی کہ کم حکم دا اللہ شوی فرشتے بے بچ کولی نشی اور زدی فرشتو ڈیوٹی یواز دا نرا کہ دا دنیا دا تکلیف و مصیبت نے بچ کی بلکہ دا آخرت دا تکلیف نے ہم بچ گئی کہ کل یو انسان دا گناہ کار کئی نو فرشتے منے کئی چمکوا بیا چکلا دی منی نشو دا گناہ کار اکی
نو فرشتے دعا کہ یا اللہ دا توبے توفیق ورکا ویکڑا گناہ کو چوس توبہ باسی. نو فرشتے دا دنیا او دا دین دا دوارو مصیبتونو افتونو نا بچ کے دو دا پارا دا دا سوکیداری کی. کہ حفاظت والا فرشتے مقرر نوے نو دے پیریانو با پا دے انسان دا زندگی دیر گڑا وڑا کرے وا ہر وقت بے پا مصیبت کے گرفتار کرو. نو دا اللہ دا طرفنا فرشتے مقرر دی دا دی انسان سوکے کئی. لہو معقبات من بین یدیہ دا اللہ پاک دا طرفنا فرشتے مقرر دی دا انسان حفاظت کئی. لہو معقبات دا دے پیغمبر علیہ السلام دا پارا فرشتے مقرر دی. لہو کی دا ہو ضمیر دا پاک دریم روایت تی کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا ہم فرشتے مقرر دی مخ کے رستزی او حفاظت کئی. کہ دا فرشتے نوے نو دا مکہ مکرمی کافرانو دا مدینہ منوری یہود و نصارو پیغمبر علیہ السلام کو پا قلار نپرے خودا. دا سوکیدار فرشتے پیغمبر علیہ السلام نمخ کے ورستو اللہ مقرر کری دی. شیطانانو نے بچ گئی انسانانو نے بچ گئی. عامر ابن الطفیل او اربد ابن ربیعہ دا دوال راغلیو پیغمبر علیہ السلام تا ارادے دا کرے وا کہ پیغمبر علیہ السلام وجنی. تو پیغمبر علیہ السلام جماعت کے صحابہ کرام سر ناس ہو. عامر راغی عامر ابن الطفیل اور دا یہ وستر کا سما ہو یہ وستر کا سما نوا وہ دا رنگ دیر خشتا اجمل الناس. تو یہ سڑی پیغمبر علیہ السلام توی هذا عامر ابن الطفیل قد اقبل نحوکا. عامر ابن الطفیل استا طرف ترا روان دی. ویرا پریئے دے پیغمبر علیہ السلام وی کہ اللہ دا خیر ارادہ کری اللہ بہت ہدایتو کی. نو پیغمبر علیہ السلام تراغی وی کزو اسلام قبول کما مال بسرا کے وی سچ دا مسلمانانو دا پاری نو ابستا دا پاروی سچ پا مسلمانانو وی اغبا پتان وی ویستان پس حکومت برا لراکے پیغمبر علیہ السلام تو استان پس بدا حاکم اما ویدا دا اللہ اختیار چا اللہ حکومت چالا ورکی. بیوی چی تخاری حکومت نستاوی دا بانڈو دا خود زماوی ویدان دا اللہ اختیار دا زمان دے نشم ویلے چی دا تال حکومت ترکم. بیا پیغمبر علیہ السلام توی چی لگ را پاسا وما سر خبری باوکی زتا سر خبری کم. پیغمبر علیہ السلام و سر پاسی دا نو دا عامر ابن الطفیل دا دے اخپل مرگری اربد ابن ربیعتا پتویلی وزبے پا خبرو کما او تبا دا شاہ دا طرف راشو گزار با پیو کی. عامر وی تما تا گورا چیزا طرح سے اشارو کما سو با پینی شی تبا گزار کے دا شاہ دا طرف پتور ہوا. نو دے لگیارے پیغمبر علیہ السلام سر بحث کئی او دا بل مرگری اربت چی دینو دے شاہ تا پیغمبر علیہ السلام تا ورطاو شو گزار دا پارا وی تورے را اوستا تورا پا تیکی کی دننوا نو دا سیولیش قدرے را اوستا دا تیکی نا او دا تورا پا تیکی کی اللہ بند اکڑلا او دکی بیا دومره زور نو چې دا تورے دا تیکی نے ریستے ہوئے.
دا عامر وتا اشارہ کی چی کہ گزارا او کہ گزار ما سا پا خبرو دا خیالی ند ہوا وی دقا وقت پیغمبر علیہ السلام شاعتا وکتل نو اربد لگیا دی کوشش کی چی تورا دا تیکی راو باسی وراوتلنا پیغمبر علیہ السلام وکتنو پویشو دا ظالمان خو ما وجنی وی اللہم اکفنیہما بما شئتا یا اللہ دا دے دوارو نما بچ کا چستا پا سخ وخی دا مارا پارتا کافی شماتے بچ کے شین اسمانو اوریاز درک لگے ناگا اوریاز رالا او دا اوریاز نے یو تندر را پریواتو دا اربد کوترکا ویس وزو او دا عامر ابن الطفیل منڈے کر لارو تختے دا او پتیخت کیوی یا محمد دعوت ربکا اے محمد اخبر رب تا دی آوازو کا اغنى دي سوالك حتى قتل أربد كي أربد يرى لقتلك او پمنڈا کی وی زما دے پا خدای قسمی چی دومر لخکر برا ولا نا مدینہ با دا تردکا کم تا پس خلق را ولا پیغمبر علیہ السلام وی اللہ با میں بچ گئی وی سبال دا رنگ بدل شو او ملک الموت پراغے پدکیو غٹا روتلا او داغے نمر شو فرشتے پا وزر بانے والدے او خورو کے الگڑو رکے کو دا پیغمبر علیہ السلام حفاظت دا پارو اللہ پاک معقبات الفرشتے والا مقرر کری لہو معقبات دے اللہ پاک دفار فرشتی دی معقبات پر لپسیرات لن کی جماعت ندی من بین یدیہ ومن خلفہ دا بندن الوان دے و دا بندن رست دی لہو معقبات دے بندن پارا دا اللہ دا طرف نہ فرشتی دی کہ پر لپسیرات لن کی دی یا دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا فرشتے مقرر دی چوکیدار پر لپسیرات لن کے من بین یدیہ ومن خلفہ مخی ورستو یحفظونہو من امر اللہ حفاظت کی دے بندہ یا عام بندوی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من امر اللہ بے امر اللہ دا اللہ پا حکم باندے ان اللہ لا یغیر ما بقوم بے شک اللہ پاک نہ بدلی ما اغا حالت بقوم چپیو قوم باندوی حتی یغیرو ما بے انفسهم تردی چی دی بدل کی اغا حالت چی دی پزرنو کرے ان اللہ لا یغیرو بے شک اللہ پاک نہ بدلی ما اغا حالت بقوم چی یو قوم باندوی چی دی یو قوم دا امن حالت وی دا خیر و عافیت حالت وی نو اللہ دا حالت پا مصیبت نہ بدلے کمی پورے ترکمی چی دے قوم یا دے فرد دا گناہ کار نہیں کرے چخپل نیک اعمال پا بد و اعمال و بدل کی اللہ دا دوین دا امن دا حالت والی و بیا پہ سختی و تکلیف نراولی کہ بندہ سرکشی شروع کی نافرمانی شروع کی اللہ پاک خپل طرز و تبدل کی در رحمت پدے پہ عذاب راولی اور بیا چی اللہ پچا عذاب راولی نو بلسو کے تلے کولی نشی نو خلاصہ دا دے دا شلا چی دا اللہ دا طرفنا دا انسان دا حفاظت دا پارا فرشتے پہردارے چوکیدارے لگی دلی وچے کل یو قوم دا اللہ دا نعمت شکر پریگ دی دا اللہ طاعت تابداری پریگ دی بد کردار و سرکشی شروع کی اللہ خپل حفاظتی پیرا دا دے بندن لری کی اللہ پا دبان خپل قہر و غضب راولی
بیا دا بچ کے دو حس لار نوی. نو دے نہ معلومی گی کہ دے آیات کے کم تغییر دا احوال راغلے دے دے نہ مراد دارے کہ او قوم طاعت او شکر گزاری پریگ دی او خپل حالت پا بدے باندے پا گناہونو باندے بدل کی اللہ و تا خپل طرز حفاظت بدل کی. دا آیات مبارک عام طور باندے مفہوم امدابا بیانی کی. و بعض خلق دا شوی پا یو قوم باندے خا انقلاب تر اغی پوری نرازی تر سوچی بیزان کی خا انقلاب دا پار اسباب نی پیدا کرے چی خپل حالات درست کری نوی اللہ نخ کئی او کل کل دے دا پارا بیا خلق شیرم ہوئی. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت کے بدلنے کا. نو دا شیر پا خپل زی ٹکری خود آیات سر تعلق نشتا. دا خلق دا خیال پا خپل زی ٹکری خود دے آیات مفہوم دا نلے. دا دے شیر اور دا دے خلق دا دے خیال دا مطلب دے کہ یو قوم یا یو کس دا خپل حالات و دا اصلاح ارادہ نکی اللہ پاک دا سر امداد وعدہ ندا کرے کہ دا سر با اللہ امداد کی بلکہ وعدہ دا اللہ پا دا سے عال کرا کہ یو بندہ دا خپل زان دا اصلاح کوشش کی اللہ بور سر امداد کی اصلاح بے کی گی. الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. اللہ فرمائی کم خلق چے مجاہدہ کی زمن پلار کی لنہدینہم سبلنا من بوت اخپل لار اخیو ہدایت بوتو. نو دا ہدایت لارے اللہ پاک خی پوچھے سوک کوشش کی خدا اللہ پاک قانون دا دی پابند ندی چھ بندہ دی دا خپل اصلاح کوششو کی علیب و تا اللہ امداد کی نہ دا اللہ قانون دا دی پابند ندی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مسلمان شوی نو اگر وقت اگر پا کم خیال روانو ویزم دا پیغمبر علیہ السلام سر روڑم نو دا وقت خدا سزا لیکو خدا قانون بل شانتی دے روان دا پیغمبر علیہ السلام سر مبارک پسے دے اللہ و تقلار اللہ رکے ہدایتو کو ورغی مسلمان شو. نو دا دے حق را قابلیت شرط نیست بلکہ شرط قابلیت دا دا ہست. دا اللہ دا ورک لے پارا قابلیت شرط نہ دے کہ دیکھ قابلیت راشن اللہ بولا ہدایت ورکی نو پکے ہدایت دا ہدایت اڑو جوڑنو اللہ پاک ویڑیا والا ورک دا پیغمبر علیہ السلام پا دعا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی مسلمان شنو پیغمبر علیہ السلام ویدہ میں دا خدای نا غستے دے چی خدای دار علی مسلمان کا دا چا پا دعا بانے رنگ شو. نو دے دا پارا قابلیت شرط نہ دے سوال پا کی شرط نہ دے منگ پیدا نو منگ سوال کرو چی خدای منگ پیدا کا بے سوال بے درخواست اللہ پیدا کرو. بیا دا بیشمیر نعمتون چی منگ لرا کری دی نو منگ پا سفیدو سے چی دا نعمتون غستی دی منگ کو خلقونگا و خبر نشوی کولے او اللہ دا نعمتون شمیر شروع کری دی بیشمیر نعمتون را لرا کری سترگی را کری دی غگون را کری دی جب را کری دا اندامون را کری سوچ فکر را کری دی. دا طول دا اللہ پاک انعامات تی بے درخواست اللہ ورکلی. ان اللہ لا یغیر ما بقوم بے شک اللہ پاک نہ بدلی ما اغا حالت بقوم چپیو قوم باندوی کل حالت بھی اغا کل حالت اللہ نہ بدلی حتی یغیرو تردیچنا قوم بدل کی ما اغا حالت اغا طاعت تابداری وغیرہ بے انفسہم چی دوی پزرون کری دا پسر کشو نافرمانے بدل کی
وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ ہر کلچ اللہ ارادو کی دیو قوم سوءا دبدے دیو افتو دا عذاب ارادو کی فلا مرد لہو نشت سوک رستو کون کی دے کم بدیو عذاب چی اللہ رولی سوکا شتدنا چی دا عذاب ببیا رستو کی وما لهم من دونه من وال وما لهم نبیدی دا پار من دونه غیر دا اللہ نا من وال سوک مددگار ہے سوک مددگار بنوی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال صدق الله العظيم سورة الرعد دیار لسم سپارہ دا 12 نمبر آیات تے مخ کے آیاتنو کی دا بندیانو دا حفاظت ذکر شو بیا دا بد عملونو پا وجبانے چکم افتونو مصیبتونو رازی دا غیر ذکر شو دینا معلومی گی کہ دا اللہ پاک ذات شان انعام او شان انتقام دوار لری یو شان دا انعام ورکولو دے اللہ انعامات ورکی کو چپا غصو غضب کراشی نو بدلم اخلی انتقامم اخلی در مناسبت پا وجہ باندے بعض دا سے نشانات دا قدرت اللہ پاک بیانی دا بندہ توجہ و ترا اڑی کہ آگے کہ پا یو وقت کے یرا اموی امید ہموی دو متضاد کیفیتون پکیوی کہ کلا پا اسمان کی اورز راشی گلس گلس پکی شروع شی کلا آواز کی گی کلا چمک کی گی تو دا اوریاز سر تمع او امید پیدا شی کہ اس با باران اوشی خدا یر و سر اموی کہ اس با تندر را پروزی دے گلس گلس کے تندر برا پروزی ارس و حلاک کی دا اوبونا ڈک اوریازی کہ پا نظر راشی بندہ خوشحالی محسوس کی کہ خشکی با ختم شی بیماریاں با ختم شی فصلوں با پیدا شی باران رحمت با اوشی ارسب و سرخشی اور کل دا فکر را دی یا اللہ دیر باران مکے طوفان رانے شی فصلوں با تباشی کوروں با تباشی تو انسان لپکار دی کہ دا اللہ دا رحمت امید کئی او دا قہر او دا غضب نے اویری گی الایمان بین الخوف والرجاء
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا دا اللہ غذات یریکم البرقا چه خیتا ستا البرقا بریخنا پدی اوریس کے کم چمک او بریخنا کی گیا غدر تخی خوفا و طمعا چه دے کہ انسان دا پارا خوف او یر امشتلے او طمع او امید پک دا باران ہمشتلے یر پکشتا کتندر را پریوت ہر سبا نیست نابود شی طمع پکشتا چدے چمک دمک نرست باران کی گی دا انسان و دا حیوانات و دا پارے و سہارا دا اللہ پاک اغذات تے کہ دا درنی درنی اوریزے دا اوبون ڈکی دے جوڑی کری دی او دا انسانانو پا دے سرون دا پاسا پا ہوائی روانی کری دی چکم دے حکم اشیالتے اوری وَيُصَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ اللہ پاک لا حمد و ثناوی رعد دا اوریز دے آواز توئی کہ پا دے اوریز کی دا کم گرز گرز کی گی نو دے ترعد وئی نو دا رعد اوریز چرا دے کہ دا گرز گرز دا اللہ حمد و ثناوی او نور عام فرشتی چری اغوی ہم دا اللہ حمد و ثناوی دا اللہ نے یریگی یا رعد دا یو فرشتی نم دے اگا فرشتہ دا اللہ حمد و ثناوی اللہ نے یریگی او عام فرشتے ہم حمد و ثناوی او اللہ نے یریگی رعد دا اغی فرشتی نم دے کہ دا باران ورولو پر ایکار اللہ مسلط کرے و مقرر کرے دا وَيُصَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ تسبیح وی پاکی بیانی دا اللہ پاک رعد فرشتہ یا اوریز گرز گرز والا بحمدہ سرد حمد و ثنا دا اللہ والملائکتو او عام فرشتے ہم دا اللہ تسبیح وی من خیفتہ دا اللہ دا یرنا اوریز حمد و ثناوی یا رعد فرشتہ حمد و ثناوی دا اللہ تسبیح بیانی دا اللہ حمد وی اوریز سنگ دا اللہ حمد وی اوریز دا خویو بے جان شیرے نو دی حمد و ثناوی نو پا دنیا کے حیثیو شے دا سی نشتا کہ اگر دا اللہ حمد و ثنا نوی یعنی ہر یو شے دا اللہ حمد و ثناوی کدا کانی دی دیم حمد و ثناوی کدا اوچ خشاک دی نو دیم حمد و ثناوی شنبوٹی خوبا وی حمد و ثنا خدا اوچ لختی خشاک دیم حمد و ثناوی دا اس وزی ایرش اس کاری شدام حمد و ثناوی شیخ دے اللہ فرمائی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ وَإِن مِّن شَيْءٍ نِشْتَ دِهِسْيَوْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ مگر تسبیح وید اللہ سرد حمد دا اللہ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ لیکن تاسو دا اغوی پا تسبیح بانے نہ پوئے گے اوری ازم یو شیرے دا اللہ تسبیح وی دا اللہ حمد و ثنا وی تمام فرشتے
دا حیبت او دا یرنا دا اللہ پا حمد و ثنا پا تسبیح و پا تحمید و پا تمجید کے مشغول دی. دا برق دا سشیلے رعد و برق دا سائنسدانانو تحقیق لے چاہوی وی دا اوریزو پدے زمکی آسمان نے منز کے روانی پدے اوریز کی بجلے دا پدے بجلے دے تارونو کے دے پلک کے اگرن یو طرف تا جمع بجلے دا او بل طرف تا منفی بجلے دا نو دا دوارا چی اوزیشی نو دا دین بیا کار کیگی کہ پکے لگے کہ راڈ لگے کہ نور سے مشینوں لگے نو دا جمع او منفی دوارا اوزیشی دا کار کئی ہو کہ دا منفی او جمع دوارا تارونا اوزیشی خپلو کے یو لمبا او کی او آواز کئی گرس کئی بجلے لاوا نو پا دے اوریس کی برا طرف تا جمع بجلے لا او دے ازمے کے طرف تا چکم اوریز نزدیوی پاگے کے منفی بجلے دا یو یختار دیو بل گرم تار دے پا ہوا کے دا دوارا روان دی یو لاندے بل باندے دوارا چکل یو زیشی یختار او گرم تار یو زیشی یو لمبو کے وغیر سر یو گرز ناریشی چی دا لمبو شی دیتا برق وی دا آواز چیو شی دیتا رعد وی کلا کلا دا دیر مقدار کی یوزیشی دا غیر تندر جوڑ شی منفی و جمع یوزیشی یو لو دماکو شی چا پا کم دے راشی کپا ون راشی اون اوشلی او چیکی کپا غر راشی غر تسنس کی دماکی کی گی پکی اس دے کے دا اللہ دا قدرت لاس لگیا رے کار کئی پخپل خدا دوارے یو دے کی گی نا پخپل دماکہ نہ کئی خدا اللہ دا قدرت لاس پکے لے وی پر آسمان کے پری اوریس کے جدا سے چمکینہ غند اخکارشی تو چمک اوشی کگو اگا کی رخی وی دا منفی و جمع بیدلے یوزے شلا حکمانگو وی دا اللہ پا حکم دا فرشتے چابک دے و گزاری دی اوریزی لے ورکو تو دینم انکار نشی کے دے احادیث و کراغلی دی دیتا مخاریق من نار وی دا اور چابک دا فرشتے آتشین کوڑلا پدے تندر باندے دا نقصان کارم کی وہ کل کل دے تندرون دا فیدے کارم کلے دائرۃ المعارف فرید وجدی اگو یہ واقعی لکلے دا وی تندر را پریوتو دا یو انسان نے غنڈ جامع اوستے انسان تے حس تکلیف نہ دے رسولے اور جامع واغشتے پونا کے زورن نکلے وی تندر دا کارم کلے دے دا اللہ دا قدرت عجائبات تھی وَيُصَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ تسبیح وی پاکی بیانی رعد اوریز یا فرشتہ بحمدہ سرد حمد سنا دا اللہ والملائکتو او عام فرشتے ہم دا اللہ حمد سناوی من خیفتہ دا اللہ دا یرنا وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقُ اللہ را لیگی تندرنا وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقُ اللہ را لیگی تندرون فیصیب بها من یشاؤ اللہ رسیدہ تندرون من اغچات یشاؤ کدا اللہ خوخشی وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ اللہ پاک را لیگی تندرون صواعقہ یو تندر توئی صواعقہ دیر تندرون فیصیب بها من یشاؤ پس رسی اللہ دا تندرون اگا چاہتا یشاؤ چدا اللہ خوخشی وهم یجادلون فی اللہ دا خلق جگر کی دا اللہ پا خبرو کے وهو شدید المحال دا اللہ پاک سخت عذاب ورکول والا دے یا سخت گرفت والا دے
دا اللہ گرفت او پکڑ دیر سخت دی. دا عربو یو دیر متکبر رئیسو پیغمبر علیہ السلام وہ پس سوال جوابو لے گو وی ما لراشو دا پیغمبر علیہ السلام قاصد لالو دا سڑی تیوی وی رسول اللہ دی غواری اور تی رسول اللہ سوک دے اللہ سے شے دے نہ اللہ پہ جنم نہ رسول اللہ پہ جنم دا اللہ دا سرو زرو دے کد سپینو زرو دے دا کانی دے دا اسپنے دے دا سشی نہ جوڑ دے وی درے زرے دا سے پا گستاخے و پا بیدبے باندے وی اللہ سے شے دے وی پا دریم زل باندے کہ دا بکواسے کو اوریا زرالا فوراً پا اسمان کی اوریا زرالا او دا اغی اوریا دینے و تندر را پریوتو وی پا دے سر راغ و دا نیمہ کوپلیتے پور تکلو نور بدن لاندے مازغیخ کارا شو کوپلیتے جدا کلا اللہ سشید اللہ دا قضات چلا کوپلیتے دا تسنس کلا. بعض روایاتو کرا دی عامر ابن طفیل اربد ابن ربیعہ دی دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شویو وی من با اسلام روڑو خو پا دے شرط جستان رستو خلافت با زماوی زما بادشاہ پیغمبر علیہ السلام انکارو کا نو دیو طویل دا مدینہ دا گیر چاپیر میدان برتا دا پیادو دا سورو لخکرو ندکو پیغمبر علیہ السلام تے اللہ بے منی کی دوی لارل او پا اربت بانے تندر را پریوت او عامر بانے تعاون ننکیر او خطر آگے یو غوٹ رانا اگے غوٹ سر تسلس شو وهو شدید المحال دا اللہ نیول دیر سخت دی دا سی اونیول تی دا خلاصی درکیو نلگینا لہو دعوت الحق دے اللہ پاک دا پارا بلن دا حق دے اللہ پاک تا چسوک بلن کی دا حق دا او دا اللہ بلن حق دا. والذین یدعون من دونه او اغا معبودان باطل چی داخل کیرا بلی من دونه بغیر دا اللہ نا لا یستجیبون لهم جواب نکی دا بید پارا بشیئن پسشی حیث شی باندے جواب نکی کدے معبودان باطلو تر طول رضا شفا تر زن کدن پوری لگیا و تا آواز کوا و دا حیث شی جواب ام ندر کی. والذین یدعون من دونه اغا معبودان باطل چدا کافران رابلی من دونه بغیر دا اللہ لا یستجیبون لهم حیث جواب نور کی دیتا بشیئن دسشی قبل یہ نا اور یہ نا قبول بے سکی. نو آواز اغا چاہتا کوا چی دا نفع و دا نقصان مالک دے نو عاجز تا سلک چگوے عاجز خستا دا خبر جوابم نشی کولے. نو دا اللہ نا غیر کہ بل چاہتا آواز کے دا نفع و دا نقصان مالک گنے او تتخفل حاجتون غوارے وی دا دے مثال دا سی چی دا کوئی پغاڑا ولارے او دے اوبو تر لاس نیو چی راشا اوبو راشا یا اوبو زما دے خلی تراشا نو طول عمر بلگے اوبو تا چگے وی راشا اوبو راشا نراجی بو کارے سر چستا خلی تراشی کدے لاس کدے جام نیولی دے و بیامو تا چگے وی چی دا ما دے خلی تراشا نراجی خلی تا بے اچتے کنالے بدرشی وی قیامت پوری دا اوبستا خلیتا نرازی. نو کافر چی چاہتا آواز کئی نو دا صرف خیالات تی دا وهم دے. اللہ کباسط کفیہ مگر پشانتی دا
غزون کی دا لاسو نقبل الالماء ابو طرفتا لیبلغ فاہو چی دا دخلیتا ارسیگی وما هو ببالغه نگی رسیدن کی دا ابو دا دخلیتا دقا شانت چی دے غیر اللہ تا آواز کے چپلانے حاجت میں پورا کا چرے بیم پورا نکی لکہ دے ابو تا چوے راشا ابو راشا نرازی دے غیر اللہ تا چگے واہ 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 اسم نکی وما دعاء الكافرین الا فی ضلال ندا دعاء بل ندا کافرانو مگر طول پا گمراہ کرا وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ خاص اللہ پاک تا سجدے کئی وَلِلَّهِ يَسْجُدُ خاص اللہ پاک تا سجدہ کئی من حق مخلوق فی السماوات چی اسمانونو کری والارض او کپزمکا کری طوعا پا خوشے بانے وکرہن او پنا خوشے کدا چازل خدیو کبد دے اللہ تا سجدے کئی وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ او سوری دا دے مخلوق دام سجدہ کئی اللہ تا بالغدوّ پسبا کے والآصال و پبیگا کے صبح و شام دا اللہ پاک پمخ کی سجدے کئی کہ پا اللہ سو کی یقین لری ناغا پر عذابان دے اللہ تا سجدہ کئی دا اللہ حکم نہ منی او کم چ پا اللہ یقین نہ کئی بے اختیار اغا دا اللہ پا مخ کے سر پا سجدہ او دا ہر یوشی سورے دا سہر پا وقت کے اگورا نو مغرب طرف تا غزید لے رہی دا ماقام پا وقت کے اگورا نو مشرق طرف تا سورے غزید لے پا سجدہ پروتے او دقا دا دے مخلوق سجدی دی نو ہر شے چلے دا اللہ دا تکوینی حکم نا باہر نہ لے سر بسجود نو دا سور خی طرف تو گس طرف تا دا اللہ دا ارادے نہ بغیر نہ دے دا اللہ پہ ارادہ دے نو دا سہر ما خام ذکر ذکو شو کہ پا دے وقت کے دا سور دیر اگدوی دا روزم سوری وی خدا سہر اور دا ما خام اگدوی آیات دا سجدے رے کرونم لستے شوئے نلم سجدے پہ لازمی دی یو پرونے سجدہ یو نلے وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ خاص اللہ پاک لرا سجدہ کئی من اغا مخلوق فی السماوات چی اسمانونو کری والارض او کپزمک کری طوعا و کرہا پر رضا باندے یا پنا رضا باندے فزور وظلالهم بالغدو والآصال او سوری لدے مخلوقاتو دا سجدے کی بالغدو پسبا کی والآصال او پبیگا کی قل من رب السماوات والارض او فرمائے پیغمبر علیہ السلام من رب السماوات سوک دے رب دا اسمانون والارض و دزمکی قل اللہ او فرمائے کہ اللہ رب دے دا اسمانون و دزمکی دزمکی و دا اسمان رب سوک یو اللہ نچے کل اقرارو کی دا ربوبیت دا اللہ نو بیا امداد بدا چانا غوار امدادق اللہ نا بل چاہتا آواز بیا مکوا زکا بل سوک دا نفع و دا نقصان مستقل اختیار نلری قل افتخذتم من دونه اولیاء قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام افتخذتم آیا پستا سنی سے من دونی ہی بغیر دا اللہ نا اولیاء مددگاران و حمایتیان لا یملکون لانفسهم کیا وہ اختیار نہ لری مالکان ندی لانفسهم دخپل زانون دا پارا نفعا دا فیدی رسولو ولا ضر او ند نقصان دا دفکولو
زان تا فیدہ نشی رسولے دا زان نا نقصان دفع کولی نشی طالب سوکی قل هل يستوي الاعمى والبصير او فرمائے پیغمبر علیہ السلام هل يستوي الاعمى والبصير آیا برابر دی نابینا او بینا رند و روغ برابر دی نا موحد و مشرک برابر دی نا دا موحد و دا مشرک فرق دا سرے لکا بینا او نابینا دا توحید و دا شرک مقابلہ دا سے اگنا لکا رنا او تیارو نیوڑن دا مشرک کہ دا شرک پتیارو کے دغر پا دغر روان دے اگر مقام تا رسیدی شی کم زیتا چیو موحد رسیدی شی چاگا سرا رنا دا ایمان دا ہرگز برابری دینی شی هل يستوي الاعمى والبصير آیا برابر دی نابینا او بینا ام هل تستوي الظلمات والنور او کا برابر دی تیاری او رنا شرک کفر و ایمان برابر ندی ام جعلوا للہ شرکاء آیا دے خلقو گرزولی دی اللہ پاک لر شریکان خلقو کا خلقی چی دے شریکان و معبودان باطلو پیدا کول کری دی پشانت دا پیدا کولو دا اللہ خلقو چی دے معبودان باطلو پیدا کول کری دی کا خلقی پشانت دا پیدا کولو دا اللہ فتشابہ الخلق علیہم نبیا پذیبان گڑوٹ شوی دی مخلوق دا اللہ و دا غیر اللہ ولی غیر اللہ چطو سے مخلوق پیدا کری دی او اللہ پیدا کرنو تو فرق نشی کولی چی کم اللہ پیدا کرو کم غیر اللہ پیدا کرو نو غیر اللہ خود مچ یا ماشی یا دا وزر یا فقدری نشی پیدا کولے نور مخلوق بس پیدا کی ولی دے نور خدایانو سے پیدا کری دی نا ستا پہ شک شبرا لے چی خدایم پیدا کول کئی او دیم پیدا کول کئی ندوی خو مچ ماشم پیدا کولی نشی مچ ماش خلویا خبرا وزر یا خپوالا نشی جوڑو لی دا معبودان باطلہ اللہ تا محتاج دی قل اللہ خالق کل شیء قل او فرمایا اللہ خالق کل شیء اللہ خالق دا ہر یوشی دے پیدا کون کی دا ہر یوشی وهو الواحد القہار او دا اللہ پاک یو دے او زبردست دے انزل من السماء ماء اللہ نازل کری دا اسمان دا طرف نا اوبو فصالت اودیت بقدرها پس اوبیدل خوڑونا او لختی پدے لختو پدے خوڑونا کے اوبو اوبیدے باران اوشو پہر لختی کے پہر یو خوڑ کے داغی دا جسامت بمناسبت بانے اوبراغ للے اور روانی شوی فصالت روانی شوی اودیتن خوڑونا لختی بے قدرها پخپل اندازے باندے جسومرا لختے خور وور دے اقبر پکیو بلار دے فاحتمل السیل زبدر رابیہ پورتا کدے سیلاب زبدن زگن رابیہ اچت باران صفا اوبر آغل الازمکتا پر ازمک باندے گرد غبار پروتا غلال خسو خاشاک لارل سیلاب کے جوڑ شو اگر خڑے اوبریو دا پاس پاغے باندے خسو خاشاک دی دا فاحتمل السیلو دے سیلاب پور تک زبدن زگونا خسو خاشاک رابیہ اچت ومما يوقدون عليه في النار او بعد اغی سیزننا یوقدون چه بلا والکیفی علیہ پاغبان في النار پا اور کے سرزر سپینزر نور معدنیات دادا ماہرین اور و تبل کی ویلی کی کالے تے جوڑ کی لوخے تے جوڑ کی
نو پا دقی که زگونه رازی لکه سیلاب که زگونه وی نو سرزر سپینزر او نور معدنیات چه کاریگری ویلی کی پاغی بانیم زگ راشی نو پا ده سیلاب زگونه وی خس و خاشا کی یو لوی غوبل جوڑ کرده ده و لک سات چه تیر شی خس و خاشا لری شی رک شی رانه او با پاتی شی زرگر چه سپینزر سرزر لوخی کی واچی اور و تبل کی ویلی شی پاغیم دا پاس زگونه رالن لک سات پس زگونه اچکلت شی رک شی اصل سرزر سپینزر معدنیات پاتی شی دقا شانتی دا حق و دا باطل جگڑوی دا باطل پا جوش کراغلی لکه دا خس و خاشاک یو لوی غوبل جوڑ کرلی خلق پتوکا کی واچی چی غلبه خود دا کافرو دا دا باطل پرستو دا او دا مسلمانان گوری پا اس کم نوی لک وقت تیر شی شرک و کفر اغا غلغلا اٹولا ختم شی او اسلام او اسلامیات پا زیبانی برقرار پاتی شی دا کفر شورز وقت ختم شی حق حق شی باطل باطل شی فاحتمل السیلو زبدر رابیا پورتا کسیلابو زگونو خسو خاشاک پورتا ومما بعد دا اغسیزنن یوقدون چه بلول کیدوی علیه پاغیبان فی النار پا اور کی ابتغاء حلیت دا پارا دا جوڑا ولو دا کالو حلیت زیورات کالی او متاعن یانو رسباب زبد مثلو پدیم زگون بی دقا شانتی لکا سیلاب کی زگونی دقا سی زگون پاغی باندی بھی کذالک یضرب اللہ الحق والباطل دارنگ بیانی اللہ پاک الحق حق والباطل و باطل دا حق و دا باطل مثال اللہ دقا سی بیان کو فاما الزبد فیذهب جفاء ہر چیز زگون دی فاما الزبدو ہر چیز گناو خس و خاشاک دی فیذهب جفاء لار بشی اچکلس و رک بشی واما ما ينفع الناس ہر چی اغشی دی چی خلکو تا فیدہ ورکی چی رنی اوبدی یا کالے وغیر معدنیات تی فیمکث فی الارض ناغ باقی پاتی شی پزمکا کی او خس و خشاک لار کذالک یضرب اللہ الامثال ہم دارنگ بیانی اللہ پاک مثالنا للذین استجابوا لربهم الحسنى اغی خلقو دا پارا چی دا اللہ حکم نعمن لیدی للذین استجابوا اغی خلقو دا پارا چی قبول کری دی ومن لیدی لربهم دخپل رب حکمنا الحسنى اغوی دا پارا خیر و خیگرا خیگرا دا جنت حقیقی خوشحالی والذین لم يستجیبوا له او اغا خلق چی دا اللہ حکمنا ندی من لے اولئک لهم سوء الحساب دا خلق چی دی داغوی دا پار ناکار حساب دے ومأواهم جہنم اور دی ٹکانا جہنم دے وبئس المہاد اور دیر بد زید وطلو دا دویری والذین لم يستجیبوا له او اغا خلق چی قبول کرین دی حکم نخپل ربو لو ان لهم ما فی الارض کچریشی دا دوی دا پارا ما حغص فی الارض چی پریز مکہ کی جمیعا ٹول دنیا دادا دے بندشی ومثله معه او دا دے پا مثل وسر نورم شی لفتدو به دا دے بدا طول دا اللہ دا پارا پا فدیہ کی ورکی چی دا جہنم نا پخلاش شی خدا با چی قبول نشی دا طول دنیا دا دے پا مثل بیا دا دے بندشی وی خدایا داوالا خو ما دا دوزخ نا بچکا وانا لهم ذالکا دا بکل دا دوی دا پارا قبول شی نا قبلیگی لفتدو به نخام خواب دی پا فدیہ کی اللہ لورکی خو اللہ نالی بچ گئی نا اولائک لهم سوء الحساب داخل کی دی دی پارا ناکار حساب دے وما اواہم جہنم ٹکانا دا دی جہنم دے وبئس المہاد اور دیر ناکار دا آرام زید دوی دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین